بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه خر اغلاس ګران لیدونکو د مایکروسافت ورډ اتم درس ته او په تیر درس کې موږ تاسو په انزرټ ټیب کې د انلاین ویډیوز پورې درس ویلو نن ورځ به موږ تاسو له دینه ورسته په لینک یا هایپر لینک چې ورته وای په دې کې خپل درس ته ادامه ورکو که چیرې تاسو سره یو فایل وي او تاسو غواړئ چې هغه د لینک په شکل باندې ورډ پروګرام ته راوړئ نو تاسو به دلته په دې لینک باندې کلیک وکړئ د دې نه وروسته به تاسو ورته خپل فایل سلیکټ کړئ مثلا زه راځم زه ډیسکټاپ ته او زه غواړم چې دغه فایل دی ما سره دا دی ما سره دلته راشي لاندې د دې ایډرس دی تاسو به په دې ایډرس کې کار نه لرئ خو دلته چې دا فاسټ ټیکسټ ټو ډسپلی ده دا به تاسو سلیکټ کړئ دلته تاسو کولی شئ چې دې ته یو نوم هم ورکړئ مثلا لکه زه دلته د خان نوم دې ته ورکوم او دلته زه په اوکی باندې کلیک کوم نو ما سره ګوري د خان په نوم باندې یو لینک راغی کله چې زه دې ته وړاندې کیږم نو ماته وایي چې د کیبورډ نه ورسره د کنټرول بټنه ونیسه کله چې زه دلته کنټرول بټنه ونیسم دې باندې زه کلیک وکم او دلته زه په یس باندې کلیک وکم نو ماته به دغه فایل خلاص شي چې کوم ما دلته د دې لینک راوسته و نو موږ تاسو سره دا راغی خو زه نه غواړم چې بار بار دې سره د کنټرول بټنه ونیسم بغیر د کنټرول زه خلاصول غواړم فایل ته راځم آپشنس ته راځم د دې نه وروسته اډوانس باندې کلیک کوم او دلته یوز کنټرول کلیک ټو فالو هایپر لینک چې لري کوم اوکی باندې کلیک کوم اوس چې زه دې ته وړاندې کیږم نو بغیر د کنټرول هم زه کولی شم چې دغه خلاص کړم نو دا موږ تاسو سره لینک له دې نه وروسته موږ تاسو سره چې دی دویم نمبر کې بوک مارک دی لکه څنګه چې موږ تاسو په ورځني ژوند کې یو کتاب مطالعه کوو او موږ تاسو په هغې کې یو نښه ږدو چې موږ تاسو ته پته ولګي چې یاره موږ تاسو دا کتاب تر کوم ځای پورې مطالعه کړی دی نو موږ تاسو سره په ورډ پروګرام کې هم دغسې یو څه شته دی لکه مثلا موږ تاسو په لومړۍ ورځ باندې دغه یو پرګراف ورسو دلته بوک مارک ته راځم زه دې ته نوم ورکوم د فورس په نوم باندې او دلته زه په دې اډ باندې کلیک کوم نو ګورې که چیرې زه دې ځای کې ودرېږم او آینده ورځ راشم بوک مارک ته موږ تاسو په دې بوک مارک یو څه پرېښي دي ګوټو باندې چې زه څنګه کلیک وکړم نو ګورې موږ تاسو دغه ځای بوک مارک کړی و په نښه کړی مو نو دا موږ تاسو سره بوک مارک که چیرې تاسو غواړئ چې یاره موږ تاسو یو بل بوک مارک هم پرېږدو نو تاسو به هغه خپل ځای سلیکټ کړئ چې کوم غواړئ تاسو هغه بوک مارک کوئ دلته به تاسو بوک مارک ته راشي او دلته به تاسو په دې ځای کې دې ته یو بل نوم ورکوي مثلا لکه زه دلته دې ته د سیکنډ نوم ورکوم او دلته زه په دې اډ باندې کلیک کوم نو دلته چې دی موږ تاسو سره ګوري اټومیټیکلي دغه دویم بوک مارک هم سب شو که چیرې زه اوس په دې ځای کې ودرېږم او زه دلته راشم بوک مارک ته دلته زه په دې ګوټو باندې کلیک کوم نو ګورې موږ دلته راوړي اوس که چیرې زه دلته د فورس باندې کلیک وکړم نو فورس هم په خپل ځای باندې پاتې دی کوم چې موږ تاسو لومړی هغه پرېښی نو ګورې موږ تاسو چې ګوټو باندې کلیک وکړو موږ تاسو دلته راوړي نو که چیرې تاسو غواړئ چې دغه بوک مارک ختم کړئ نو تاسو به دلته ډیلیټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به دغه بوک مارک له دې ځای نه ختم شي له دې نه وروسته چې دی دا لوکیشن دی او هیډن بوک مارک دی چې دا دواړه د کمپیوټر میموري دپاره دي زموږ ستاسو دپاره دغه نه دي زه په دې ځای کې ودرېږم له دې نه وروسته ګورې کراس ریفرنس دی موږ تاسو ته دا ټیکس ښکاري چې موږ تاسو دا سلیکټ کړو خو دا ټیکس موږ تاسو نه دی سلیکټ کړی د دې ټیکس شاته د یو دوه درې په شکل باندې دغسې حسابي توري دي چې موږ تاسو هغه سلیکټ کړو خو موږ تاسو ته داسې ښکاري لکه څنګه چې موږ تاسو دغه ټیکس دلته سلیکټ کړی دی چې دې موږ تاسو دلته کراس ریفرنس کې ثبوت کوو مطلب دا دی چې واسطه جوړه کړه او موږ دې ټیکس ته بوزه موږ تاسو دغه حساب چې دی دا موږ تاسو ته دا واسطه جوړي چې موږ تاسو دې ټیکس ته راولي دلته کراس ریفرنس باندې کلیک کوم او دلته دې دا نمبر ایټم په ځای باندې دلته زه راځم بوک مارک انتخابوم انزرټ باندې زه کلیک کوم کلوز باندې کلیک کوم کله چې زه دغه انتخابوم نو زه دې باندې یو کلیک کوم اوس که چیرې زه دلته راشم بوک مارک ته نو ګورې موږ تاسو سره سیکنډ لیسن پاتې دی خو کله چې دلته دا هیډن بوک مارک چیک ولګوم او دلته زه دا سیکنډ ګوټو باندې کلیک کوم نو ګورې موږ تاسو دې ځای ته راوړي خو په اصل کې د دې شاته دغه حساب شتون لري دغه توري شتون لري موږ تاسو دې تورو ته راوستي خو موږ تاسو ته داسې ښکاري چې یاره موږ تاسو دې ځای ته راوستي چې دا موږ تاسو سره د هیډن بوک مارک او د کراس ریفرنس کار او موږ تاسو په دې باندې دا ثبوت کړه چې موږ تاسو سره د دې ټیک شاته نمبر شتون لري نو دا موږ تاسو سره کراس ریفرنس او بوک مارک له دې نه وروسته موږ تاسو کمنټ وایو که چیرې تاسو غواړئ چې د یو لغت یو جملې سره یو کمنټ جوړ کړئ نو تاسو به هغه انتخاب کوئ او کمنټ باندې به تاسو کلیک کوئ تاسو په کمنټ کې چې هر څه ورته لیکئ لیکلی شئ که چیرې زه غواړم چې یاره زه د دې سره هم یو کمنټ جوړوم دا زه انتخابوم دې ځای سره دې سره یو کمنټ جوړوم تاسو زیات شمېر کمنټونه هم جوړولی شئ که چیرې تاسو کمنټونه جوړ کړي وي او تاسو غواړئ چې یاره دغه کمنټ د کوم توري سره جوړ شوی یا د څه د سره جوړ شوی دی نو تاسو به دې ته وړاندې شئ څنګه چې تاسو دې ته وړاندې شئ نو تاسو ته ښایي چې یاره دا څه سره جوړ شوی دی که چیرې زه دې ته وړاندې شم نو ماته وایي چې یاره دا د دې پوینټ لغت سره جوړ شوی دی اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دغه کمنټ ډیلیټ کړئ نو تاسو به دې کمنټ باندې رایټ کلیک کوئ دلته به ډیلیټ کمنټ باندې کلیک کوئ رایټ کلیک به پوکئ او ډیلیټ کمنټ باندې به کلیک کوئ نو دا کمنټونه به له دې ځای نه ختم شي له دې نه وروسته چې دی موږ تاسو سره هیډر او فوټر دی نو دغه هیډر او فوډر چې دی موږ تاسو سره دا دواړه یو شان سیټنګ لري خو فرق په دې کې دومره دی چې هیډر د ورکې په سر کې راځي او فوټر چې دی دا د ورکې په دې وروستۍ ساحې یا بیخ کې راځي د دې دواړو موږ تاسو سره خوبي دا ده چې موږ تاسو سره
چې یو ټیکس مونږ او تاسو غواړو، یا مونږ او تاسو یو لوګو غواړو، یو شیپ غواړو، دا مونږ او تاسو په ټولو ورکو کې په یو ځل باندې تکرارولی شو. نو دلته راځه ما هیډر ته، دلته چې دی کله زه په دې هیډر باندې کلیک کړم، نو دلته مونږ او تاسو سره مختلف قسم هیډر شتون لري. مثلا لکه زه غواړم چې دغه هیډر د ما سره په دې ځای کې راشي، دغه هیډر ته زه نوم ورکوم چې دغه نوم د ما سره راشي. کله چې زه غواړم چې دغه کلوز کړم، یا به زه ډبل کلیک دلته په دې ورکه باندې وکړم، او یا به زه دلته راشم او زه به دلته په دې کلوز هیډر ان فوټر باندې کلیک کړم، نو ما سره دا هیډر کلوز کیږي. که چیرې زه لاندې راشم، نو ګورې مونږ تاسو سره په نورو ټولو ورکو کې دغه ټیکس تکرار شوی دی. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې په دې هیډر کې ایډیټ وکړئ، نو تاسو به دلته په دې هیډر کې ډبل کلیک وکړئ. دې ځنه هم تاسو کولی شئ چې په دې کې ایډیټ وکړئ، او یا به تاسو دلته انزرټ ته راشئ، او له دې نه وروسته به تاسو دلته راشئ هیډر ته، او دلته به تاسو راشئ ایډیټ هیډر باندې به کلیک وکړئ، نو تاسو کولی شئ چې په دې کې ایډیټ وکړئ. که چیرې تاسو غواړئ چې دا هیډر ختم کړئ، نو تاسو به دلته هیډر ته راشئ، ریموو هیډر باندې به تاسو کلیک وکړئ، نو تاسو دا هیډر ختمولی شئ. که چیرې تاسو غواړئ چې یو لوګو د تاسو سره، او تاسو غواړئ چې هغه په ټولو ورکو کې تکرار کړئ، نو تاسو چې کله دې هیډر کې ودرېږئ، نو دلته ګورئ هیډر ان فوټر ټیپ اضافه کیږي. نو تاسو به په هغې کې دلته راشئ، پکچر باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګورئ زه دلته پکچر باندې کلیک کوم، زه غواړم چې یاره دغه لوګو د ما سره، دا د ما سره په دې ځای کې راشي، دا زه ورته انتخابوم. له دې نه وروسته زه راځم، زه دلته غواړم بیهایند ټیکس، دې باندې زه کلیک کوم چې دا د ما سره د ټیکس شاته راشي. زه غواړم چې دې سیز لږ کم کړم، چې تر څو ما سره دا په دې هیډر ساحه کې راشي. نو ګورئ زه دلته دا هیډر کلوزوم. که چیرې زه لاندې ورکو ته راشم، نو په ټولو ورکو کې ما سره دغه لوګو تکرار شوه. که چیرې زه غواړم چې یاره دا زه ختمول غواړم، انزرټ ته راځم، او دلته راځم هیډر ته، او ریموو هیډر باندې کلیک کوم، نو دا زه له دې ځای نه ختمول غواړم. که چیرې تاسو غواړئ چې په دې لومړیو دوو ورکو کې زموږ او تاسو سره هیډر نه راځي، او له دې نه وروسته زموږ او تاسو سره هیډر په ټولو ورکو کې راشي، نو دلته به تاسو ودرېږئ. له دې نه وروسته به تاسو دلته لیآؤټ ته راشئ، او دلته به تاسو بریکس ته راشئ، او په دې ځای کې به تاسو نیکسټ پیج باندې به کلیک وکړئ. اوس به تاسو په دې هیډر کې ډبل کلیک وکړئ، تر څو تاسو ته هیډر خلاص شي. او دلته چې دی ګوري دا هیډر ان فوټر ټیپ چې خلاص شو، ګورئ دلته به تاسو دا لینک ټو پریویوس دغه چیک به تاسو دې باندې به تاسو کلیک وکړئ، تر څو د دې دا سیکشن ختم شي. د دوی تر منځ هغه جدا سیکشن چې او دا جدا سیکشن شي. اوس که چیرې زه دلته ولیکم چې اف اس سی ال، او دا زه کلوز کړم، له دې نه وروسته ګورئ که چیرې زه لاندې ورکو ته لاړ شم، نو په ټولو کې ما سره دغه اف اس سی ال لیکل شوی دی. او که چیرې زه پاس لاړ شم، ګورئ فاس ورکې ما سره خالي دی، لومړۍ ورکه هم خالي ده، او دویمه ورکه هم خالي ده. اوس که چیرې زه په دې کې ودرېږم، او زه دلته افغان ولیکم، او دا زه کلوز کړم له دې ځای نه. اوس که چیرې زه لاندې راشم، ګورئ په دویمه ورکه کې هم افغان لیکل شوی، خو په درېیمه ورکه کې بیرته هماغه اف اس سی ال لیکل شوی دی، ځکه چې مونږ او تاسو دلته دا سیکشن بریک کړی. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې مونږ او تاسو دغه هیډر جوړ کړی دی، مونږ او تاسو دا هیډر لیکلی، مونږ او تاسو غواړو چې دې ته لږ سټایل ورکړو، هوم ټیپ ته راځو. دې ځای نه زه راځم، دې ته زه دغه رنګ ورکوم. زه غواړم چې یاره دا د ما سره په دې هیډر ګالري کې سب شي. دلته راځم انزرټ ته، دې نه وروسته راځم هیډر ته، او دلته ګورئ چې دی دا سیف سلیکشن ټو هیډر ګیلری باندې به تاسو کلیک وکړئ. تاسو دې ته سنم ورکوي، بس د افغان په نوم باندې دا مونږ او تاسو سره سب شي. اوکے باندې زه کلیک کوم. اوس که چیرې زه دغه هیډر ختم هم کوم، او زه دلته هیډر ته راشم، نو ګورئ په دې ځای کې مونږ او تاسو دغه هیډر چې مونږ او تاسو کوم نوی جوړ کړی، دا مونږ او تاسو سره په دې ځای کې شتون لري. ګورئ د افغان په نوم باندې مونږ او تاسو سره یو هیډر پاتې دی، په دې ځای کې مونږ او تاسو سره شتون لري. اوس که چیرې مونږ او تاسو وغواړو چې دغه هیډر ختم کړو، دلته راځو او ریموو هیډر باندې کلیک کوو، نو دا هیډر مونږ او تاسو سره له دې ځای نه ختمیږي. له دې نه وروسته چې دی مونږ او تاسو سره فوټر دی، چې فوټر هم د هیډر په شان باندې کار کوي، د هیډر په شان باندې سیټنګ لري. مونږ او تاسو په لومړي سر کې ویل چې د دې فرق دومره دی چې دا مونږ او تاسو سره د ورکې په وروستۍ ساحه کې راځي. کله چې تاسو دلته فوټر ته راشئ، دلته مختلف قسم فوټر دي. مونږ او تاسو سره مثلا لکه زه دغه فوټر اخلم، نو ګورئ دلته تاسو سره که چیرې تاسو دغه چپټرو کتابونو کې لیدلي وي چې د ورکې په لاندې سر کې لیکلي وي چې دا ترتیب کوونکی پلان کې دغسې حساب باندې مونږ او تاسو سره دغه راځي، نو مونږ او تاسو سره بیا دا فوټر دغسې کار کوي چې مونږ او تاسو له دې نه استفاده کوو. ریمو فوټر باندې کلیک کوم، دا فوټر زه ختموم. نو دا مونږ او تاسو سره هیډر او فوټر چې مونږ او تاسو ویل، له دې نه وروسته مونږ او تاسو سره پیج نمبر دی. که چیرې تاسو یو کتاب لیکلی وي، یا تاسو یو چپټر لیکلی وي، او تاسو غواړئ چې دې ته پیج نمبر یې ورکړئ، نو تاسو به څنګه طریقې سره دې ته پیج نمبر ورکوئ؟ لومړی به تاسو لاړ شئ انزرټ ټیپ ته، به راشئ، او له دې نه وروسته به تاسو دلته راشئ پیج نمبر ته. نو ګورئ کله چې تاسو پیج نمبر ته راشئ، په دې کې چې دی لومړی ټاپ آف پیج دی، مطلب دا دی شعر مونږ تاسو ته د دې ورکې په دې سر کې دا پیج نمبر وښایي. نو تاسو راشئ دلته ټاپ پیج ته، نو تاسو په کوم شکل باندې غواړئ چې تاسو سره د دې ورکې په سر کې پیج نمبر راشي؟ زه غواړم چې په داسې شکل باندې ما سره دا پیج نمبر راشي. نو ګورئ مونږ تاسو دلته راځو لومړی ورکې ته، دا مونږ تاسو سره لومړی ورکه ده، بیا دویمه ده، درېیمه ده، او همداسې تر اخره پورې. نو که چیرې زه دلته راشم، زه غواړم چې یاره زه په دې ځای کې دا پیج نمبر نه غواړم، زه غواړم چې ما سره دې په لاندې ساحه کې راشي. نو ګورئ په باټم کې تاسو به کوم شکل باندې غواړئ، یا په باټم کې مونږ تاسو په دې شکل باندې غواړو چې پیج نمبر دې راشي. نو ګورئ پنځمه ورکه، څلورمه ده، درېیمه ده، بیا دویمه ده، او بیا هم مونږ تاسو سره لومړۍ ورکه ده. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې مونږ تاسو سره دې په دې ځای کې هم نه راځي، دې ځای نه ریموو باندې کلیک کوم، زه غواړم چې ما سره دې لفټ ټو رایټ راشي. مطلب دا دی چې یاره ما سره دې په ښي طرف کې د ورکې دا پیج نمبر راشي، یا دې ما سره په چپ طرف کې د ورکې دا پیج نمبر راشي. نو دلته سره اسمه
پیج نمبر ترازم او لدین ورست ګوري د ما پیج مارجن ترازم یاره زه غواړم چې په خي طرف کې د واره کې دغه پیج نمبر واخلم دی باندې زه کلیک کوم نو ګوري موږ تاسو سره په خي طرف کې دغه پیج نمبر راغی اوس که چیرې زه غواړم چې زه نه غواړم بيخي د ما سره پیج نمبر راځي نو ریموو پیج نمبر باندې کلیک کوم پیج نمبر زه لدې زینه ختمول غواړم لدین ورست موږ تاسو پیج نمبر ترازو ګوري دلته چې دی موږ تاسو سره کرن پوزیشن دی مطلب دا دی چې زما کرسر په هر ځای کې ولاړ وي بس ما سره د په هماغه ځای کې پیج نمبر راشي انزرټ ترازم او دلته راځم زه غواړم چې یاره کرنټ پوزیشن په کوم ځای کې چې زه ولاړم ما سره د په هماغه ځای کې پیج نمبر راځي نو دلته ګورې موږ تاسو سره پیج نمبر راغی خو دې باندې چا سره نه خلاصیږي که چیرې زه دلته راشم په دې هیډر کې ودرېږم او زه دلته انزرټ تراشم دلته زه شیپس تراشم زه غواړم چې دغه شیپ واخلم دغه شیپ زه دلته انتخابوم او داسې شکل باندې رایټ کلیک دې باندې کوم له دې نه وروسته دلته اډ ټیکس باندې کلیک کوم او دلته زه راځم انزرټ او دې نه وروسته راځم پیج نمبر ته اوس که چیرې زه کرنټ پوزیشن واخلم ګورې موږ تاسو سره یو شیپ راشي او په دې کې موږ تاسو یو پیج نمبر لیکلی وي چې دا موږ تاسو سره په ټولو ورکو کې دلته تکرار شوی وي نو دا موږ تاسو سره پیج نمبر چې موږ تاسو ویل له دې نه وروسته پیج نمبر ته دوباره راځو په دې ځای کې چې موږ تاسو سره فارمیټ پیج نمبر دی کله چې موږ تاسو په دې باندې کلیک وکړو ګورې فعلا موږ تاسو سره نمبر اف فارمیټ کې چې موږ تاسو سره یو دوه درې دی موږ تاسو چې کله دلته پیج نمبر ورکړو یو دوه درې راغی خو که چیرې تاسو غواړئ چې یاره دغه د الف و با حروفو ته تبدیل کړئ یا د ابوجدو حساب چې دی یا ای بي سي د موږ تاسو سره رومي ارقام دي دې ته تاسو غواړئ تبدیل کړئ نو هم دې سره کولی شئ مثلا زه راځم زه غواړم چې یاره ما سره د ابوجدو حساب باندې راشي دلته په اوکی باندې کلیک کوم اوس که چیرې زه راشم زه ټاپ پیج ته راځم په داسې شکل باندې ما سره دا راشي نو که چیرې زه لاړشم الف ورکه دا ما سره بیا بې د موږ تاسو سره بیا جیم دی یعنې د ابوجدو په حساب باندې موږ تاسو سره دلته راغله که چیرې زه راشم دې ځای نه دا ریموو کړم اوس موږ تاسو سره دلته یو عنوان موږ تاسو دې ته لیکو مثلا موږ تاسو دلته کمپیوټر په نامه باندې یو عنوان لیکو او موږ تاسو دلته راځو دا موږ تاسو انتخابوو دلته موږ تاسو هوم ته راځو او دې ځای نه موږ تاسو دلته یو هیډینګ اخلو مثلا دغه هیډینګ موږ تاسو واخیسته یعنی مطلب زموږ تاسو دا دی چې دا موږ تاسو سره لومړی چپټر دی که چیرې زه دلته اوس انزرټ ته راشم پیج نمبر ته راشم فارمیټ پیج نمبر ته راشم زه غواړم یاره چې دا د ما سره بیرته یو دوه درې ته تبدیل شي ګورې انکلوډ چپټر نمبر یاره د چپټر نمبر دی هم دلته ورسره پیج نمبر کې اضافه شي بس دلته زه دلته انتخابوم اوکی باندې کلیک کوم اوس که چیرې زه راشم ټاپ ته او دلته زه ټاپ آف پیج کې دغه پیج نمبر واخلم چې په داسې شکل باندې ما سره دا پیج نمبر راځي نو ګورې موږ تاسو سره اول چپټر اول مخ اوس که چیرې زه لاندې راشم اول چپټر دویم مخ اول چپټر درېیم مخ نو داسې تر اخره پورې به موږ تاسو سره په دې ځای کې راغلي وي اوس که چیرې تاسو غواړئ چې موږ تاسو دلته دغه د دې ترمنځ چې دا کومه فاصله ده دغه موږ تاسو په دې باندې نه ښیو دا موږ تاسو په کوم بل شکل باندې ښیو نو دلته به راشئ ګورې پیرن په هایپن باندې ښودل کېږي یاره موږ تاسو په ډبل ډاډ یا کولن باندې ښیو نو دلته اوکې باندې کلیک کړئ نو په ډبل ډاډ باندې به تاسو سره ښودل کېږي اوس که چیرې تاسو راشئ فارمیټ پیج نمبر ته دلته تاسو غواړئ چې یاره دغه چپټر دې پکې نه وي شامل بس دا شکل لري کې اوکې باندې کلیک کړئ نو تاسو سره اوس چپټر پکې نه وي شامل چپټر نمبر باندې ورته راځي که چیرې تاسو فارمیټ پیج نمبر ته راشئ او دلته تاسو غواړئ چې موږ تاسو ورته یو دغه وښیو ورکې نمبر بس دا غینه موږ تاسو شروع کړه یعنې دیارلسمې ورکې نه دې موږ تاسو ته دا شروع شي دیارلسمې ورکې نه موږ تاسو سره اوس څه شو دا شروع شو اوس که چیرې تاسو غواړئ چې یاره نه موږ تاسو ورته لومړۍ ورکه سلیک کوو بس موږ تاسو سره د لومړۍ ورکې نه د انتخاب کېږي بس دلته بیرته په دې لومړۍ کې چې کولی کوئ اوکی باندې کلیک کوئ بیرته به تاسو سره د لومړۍ ورکې نه دغه سلیک کېږي راځم له دې نه وروسته چې ګورئ ریموو پیج نمبر دی که چیرې تاسو په دې باندې کلیک کوئ نو دا پیج نمبر له دې ځای نه ختمېږي اوس که چیرې تاسو غواړئ چې په دې لومړۍ دوه ورکو کې تاسو ای بي سي توري راولئ او له دې نه وروسته تاسو سره دغه یو دوه درې حساب راشي نو تاسو به په دې ځای کې ودرېږئ لیوډ ته به راشئ بریک ته به راشئ د دې نه به وروسته نیکسټ پیج باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو هیډر کې ډبل کلیک وکړئ او دلته به تاسو ګورئ دغه لینک پریویوز دغه چیک به تاسو ولګوئ د دې سیکشن به ختم شي دا به دویم سیکشن چې هغه به لومړی سیکشن شي اوس به تاسو دلته راشئ او دې ځای کې به تاسو ودرېږئ تاسو به دغه پیج نمبر یې واخلئ خو فعلا ګورئ دلته درې راغله که چیرې تاسو پاس لاړ شئ ګورئ پاس لومړی دوه ورکې خالي دي موږ تاسو سره درېیمه ورکې کې موږ تاسو سره درېیم نمبر راغلی نو دا به تاسو سلیک کړئ پیج نمبر ته وراشئ فارمیټ پیج نمبر ته وراشئ له دې نه وروسته به تاسو دلته ودرېږئ او دلته به تاسو یو ولیکئ چې یاره موږ تاسو د یو نه دا شروع کړه بس اوکی باندې کلیک وکړئ دلته کلوز هیډر ان فوټر باندې کلیک وکړئ ګورئ لومړۍ ورکه شوه او دلته چې دی لومړۍ دوه ورکې خالي دي خو له دې نه وروسته چې دی موږ تاسو سره په درېیمه ورکه کې لومړی نمبر دی بیا په څلورمه کې دویم نمبر دی په داسې شکل باندې موږ تاسو سره دا ورکې راغلي اوس زه دلته په دې ځای کې ودرېږم او زه دلته راځم پیج نمبر ته یاره په ټاپ پیج کې زه غواړم په ټاپ دغه کې په ټاپ برخه کې د ورکې چې ما سره د پیج نمبر په داسې شکل کې راشي خو زه د دې فارمیټ بدلول غواړم فارمیټ پیج نمبر ته راځم له دې نه وروسته زه دلته راځم زه ورته وایم چې ای بي سي دلته ورته انتخابوم اوکی باندې کلیک کوم نو ګورې ای ورکه بیا له دې نه وروسته بي او بیا لومړی او دویم او درېیمه هم داسې تر اخره پورې موږ تاسو سره راغله نو دا موږ تاسو سره پیج نمبر چې موږ تاسو ویل که چیرې تاسو پیج نمبر ختمول غواړئ انزرټ ته وراشي پیج نمبر ته وراشي ریمو پیج نمبر باندې به تاسو کلیک کړئ نو تاسو سره به دا پیج نمبر له دې ځای نه ختم شي له دې نه وروسته چې موږ تاسو سره ټیکس بکس دی کله چې موږ تاسو په دې باندې کلیک وکړو نو موږ تاسو په ټیکس بکس کې ځینې خبرې کړې وي په دې شیپس کې
دلته موږ تاسو سره تیاری جوړی ټیکس باکس یو شتون لري چې موږ تاسو کولی شو چې له دې نه استفاده وکړو. مثلا دغه ټیکس باکس ته موږ تاسو سره راغی اوس که چیرې دغه ټیکس باکس له دې ځای نه ختم کړم، زه غواړم چیرې یو خالي ټیکس باکس واخلم. دلته ټیکس باکس سره راځم او دلته چې دی ګورئ ډرا ټیکس باکس باندې به تاسو کلیک کړئ، تاسو به یو ټیکس باکس واخلئ په داسې شکل باندې. تاسو چې په ټیکس باکس کې هر څه لیکئ نو تاسو به هغه ولیکئ. د ټیکس باکس خوبي موږ تاسو سره دا ده چې موږ تاسو کولی شو چې دا د ورکې په داسې ځای کې دا ټیکس باکس واخلو چې موږ تاسو په هغې ځای کې خط نه شو لیکلی. بله خوبي موږ تاسو سره دا ده چې موږ تاسو کولی شو چې د ټیکس باکس ته یو رنګ هم ورکړو، لکه موږ تاسو چې دلته دې ته رنګ ورکړو. نو دغه شیف فارمیټ ټیپ دی، دا موږ تاسو سره په دې ځای کې اضافه کیږي چې په دې باندې هم موږ تاسو ډېر بحث کړی، نو دلته پې بیا بحث نه کوو. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې یاره دغه ټیکس باکس چې موږ تاسو جوړ کړی موږ تاسو سره دا ډېر زیات په کار کېږي، موږ تاسو غواړو چې دا موږ تاسو ځان سره سب کړو، دلته به تاسو راشي، تاسو به د خپل ټیکس باکس انتخاب کوئ. له دې نه وروسته به تاسو راشي ګورئ په دې ټیکس باکس باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ ګورئ، نو دلته تاسو سره راځي سیف سلیکشن ټو ټیکس باکس ګیلري. تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، تاسو دې ته د څه نوم ورکوئ؟ یاره موږ تاسو دې ته د افغان نوم ورکوو. بس دلته تاسو انټر باندې کلیک وکړئ نو ګورئ که چیرې اوس زه دغه ټیکس باکس ډیلیټ هم کوم او زه دلته ټیکس باکس ته راشم، نو په دې ټیکس باکس ګیلري کې به ما سره دلته دغه ټیکس باکس پاتې وي. لاندې زه راځم نو ګورئ موږ تاسو سره په دې ځای کې دغه ټیکس باکس دی، موږ تاسو سره دا موږ تاسو سره په دې ځای کې راغی. نو دا موږ تاسو سره ټیکس باکس چې موږ تاسو ویل له دې نه وروسته راځو انزرټ ته، په دې ځای کې چې دی کویک پارټ دی. کویک پارټ کې موږ تاسو زیات شمېر کارونه ترسره کولی شو. په دې کې چې دی لومړی دی اټو ټیکس. که چیرې موږ تاسو اټومیټیکلی یو ټیکس راوستل غواړو، څنګه طریقې سره به راوستل غواړو؟ یاره داسې ټیکس دی چې موږ تاسو په ورځني ژوند کې ډېر زیات استعمالوو، موږ تاسو بار بار هغه نه شو لیکلی، نو موږ تاسو غواړو چې هغه دې تیار لیکل شوی او موږ تاسو چې حاضر په هغې باندې کلیک کوو نو موږ تاسو سره دې راځي. نو دغه ټیکس ما دلته سره کړی، څنګه چې زه په دې باندې کلیک کوم ما سره ډایرکټ راځي. اوس که چیرې زه وغواړم چې یاره زه اف سیل لیکم او دې ته زه راځم د هوم ټیپ ته راځم، زه غواړم چې یاره دې ته لږ نور سایز هم ورکم او له دې ځای نه راځم زه دې ته دغه رنګ ورکول غواړم. نو دغه رنګ ما دې ته ورکړه، زه غواړم چې دا دې ما سره سب شي، دا به زه سلیکټ کړم. له دې نه وروسته به دلته راشم کویک پارټ ته او ټیکس ته به راشم. نو دلته به زه راشم سیف سلیکشن ټو اټو ټیکس ګیلري باندې به زه کلیک وکړم. یاره دا زه د ایف سیل په نوم باندې پرېږدم، اوکے باندې کلیک کوم. چې زه اوس دا وران کړم او زه دلته راشم کویک پارټ ته او دې نه وروسته اټو ټیکس ته راشم، نو ګورئ موږ تاسو سره دغه پاتې دی په دې ځای کې چې دا موږ تاسو هر ځل راوستلی شو. بله خبره په دې کویک پارټس کې دا ده چې موږ تاسو سره ډاکومېنټ پراپرټي ده. که چیرې تاسو یو کتاب لیکلی وي او تاسو دلته فایل ته راشئ، تاسو دا کتاب لیکئ یم لیکلی وي د بل چا هغه ګورئ پراپرټیز ته راشئ اډوانس ته راشئ، نو ګورئ د دغه کتاب ټایټل څه دی، دا تاسو چې کوم لیکلی دی یا د دې موضوع څه ده. مثلا موږ تاسو ورته وایو چې یاره د دې موضوع سی پی یو ده، په داسې شکل باندې سبجیکټ څه ده، سبجیکټ موږ تاسو سره کمپیوټر ده، کمپیوټر ده. موږ تاسو سره منیجر څوک دی؟ موږ تاسو سره منیجر خان دی. صحیح شو کمپنی نوم څه ده؟ کمپنی نوم اف اس سی ایل ده. موږ تاسو سره او په دې نورو کټګری کې موږ تاسو ورته یو څه لیکو، بیا له دې نه وروسته کی ورډس کې ورته یو څه لیکو او بیا له دلته وروسته کمنټ کې ورته یو څه پرېږدو. دلته تاسو ورته د دې لینک ولیکئ چې یاره دا د کوم لینک پورې تړاو لري، بس اوکے باندې کلیک وکړئ. داسې مکمل معلومات به تاسو صحیح ولیکئ، خو فعلا موږ تاسو د وخت د کمښت په اساس باندې دلته دغسې یو څه ولیکل، اوکے باندې کلیک کوو. دې نه وروسته راځو که چیرې تاسو اوس د دې معلومول غواړئ، تاسو بلته راشئ ډاکومېنټ پراپرټي ته. یاره د دې آتر لیکوالی څوک دی؟ تاسو څنګه په دې باندې کلیک کوئ نو ګورئ اټومیټیکلی دلته یو نوم راځي چې یاره دا د دې لیکوال دی. که چیرې تاسو دلته راشئ، تاسو غواړئ چې یاره د دې کټګری څه ده، نو کټګری کې هم تاسو ورته یو څه لیکلی شي، موږ تاسو سره د دې کټګری دا ده. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې یاره د دې کمپنی معلومه کړئ، نو دلته ډاکومېنټ پراپرټي ته راشئ، کمپنی باندې به تاسو کلیک کوئ نو ګورئ تاسو سره دلته د کمپنی نوم راغی. نو دغسې ډېر ښه شکل باندې موږ تاسو سره د دې مکمل معلومات راځي. د دې نه وروسته چې دی موږ تاسو سره فیلډ دی، فیلډ د ډېرو زیاتو کارونو لپاره استعمالیږي، خو موږ تاسو دلته دوه مهم کارونه وایو چې موږ تاسو دا د ورځني ژوند کې د کومو کارونو لپاره ډېر استعمالوو. دغسې زه ځینې عددونه لیکم، زه غواړم چې دې جمع دله راوباسم. دلته زه په دې ځای کې ودرېږم، دلته زه ورته ټوټل لیکم چې د دې مکمل ټوټل حساب د ما سره څومره راشي. دلته راځم انزرټ ته، له دې نه وروسته چې دی زه راځم کویک پارټ ته او دلته چې دی فیلډ ته راځم. دلته زه په دې فارمولا باندې کلیک کوم نو فعلا ګورئ دلته سیم لیکل شوی دی، یعنی مطلب دا دی چې دې جمع دې موږ تاسو ته راشي. اوکے باندې کلیک کوم نو د دې ټولو جمع یې موږ تاسو ته په دې ځای کې راویسته. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې یاره موږ تاسو دې جمع نه غواړو، موږ تاسو ته په دې کې میکزیمم عدد وښایو، نو تاسو به دلته راشئ فیلډ ته او دې نه وروسته به تاسو دلته په دې فارمولا باندې کلیک وکړئ. یعنی په دې کې تر ټولو لوی غټ عدد موږ تاسو ته وښایو، تاسو به دلته مکس ولیکئ، تاسو به انټر کړئ. دا نو ګورئ په دې کې میکزیمم غټ عدد څو دی؟ 4,504 دی موږ تاسو سره. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې یاره په دې کې تر ټولو کوچنی عدد موږ تاسو ته وښایو، فیلډ ته به راشئ، فارمولا باندې به تاسو کلیک وکړئ. له دې نه وروسته به تاسو دلته د دې سم په ځای ایم آی این ولیکئ، یعنی ماین، تاسو به دا انټر کړئ. نو په دې کې تر ټولو کم عدد 4,055 دی موږ تاسو سره. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې یاره د دې ټولو اوریج معلوم کړئ، نو تاسو به دلته کویک پارټ ته راشئ او دې نه وروسته به تاسو دلته فیلډ باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو فارمولا باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو د دې سم په ځای باندې اوریج ولیکئ.
تبا تاسو انټر کوي نو دی اوریج مونږ تاسو سره ویسي چې یاره د دې اوریج څومره کیږي. نو دا مونږ تاسو سره کویک پارټ کې فیلډ مونږ چې مونږ تاسو ویله بله خبره دا ده چې مونږ تاسو په دې کویک پارټ ته راځو فیلډ ته راځو. مونږ تاسو که چیرې وغواړو چې یاره ډیټ راول نو څنګه طریقې سره راوستلی شو تاسو به دلته راشئ په دې ډیټ باندې به تاسو کلیک کوئ نو دلته ډیټ اینډ ټایم دواړه شتون لري. زه غواړم چې یاره دا دواړه زه په داسې شکل باندې راوړم اوکې باندې کلیک کوم نو ګورئ مونږ تاسو سره په داسې شکل باندې راځي. دغه ډیټ اینډ ټایم چې کوم مونږ تاسو دلته راولو دا باید دلته د دې ځای پورې اړوند دي. مونږ تاسو سره چې په دې ځای کې کوم ډیټ اینډ ټایم وي نو دلته مونږ تاسو سره هماغه ډیټ اینډ ټایم راځي. د دې نه وروسته مونږ تاسو راځو کویک پارټ ته. دلته چې دی مونږ تاسو سره بلډنګ بلاک ارګنایزر دی. مونږ تاسو سره کله چې مونږ تاسو دلته وویله په دې ځای کې کور پیج مونږ تاسو وویله مونږ تاسو دلته ټیبل وویله مونږ تاسو شیپس وویله هیډر ان فوټر مو وویله نو هغه ټول مونږ تاسو سره دوباره په دې ځای کې شتون لري. کله چې مونږ تاسو په دې باندې کلیک کوو نو ګورئ دلته مونږ تاسو سره کور پیج دی په داسې شکل باندې. بس دلته تاسو صرف په انزرټ باندې کلیک کوئ ګورئ تاسو سره به دغه کور پیج راشي. نو دغسې مختلف قسم شیان چې تاسو کوم مخکې اخیستي نو هغه دلته په دې ځای کې پاتې دي نو تاسو کولی شئ چې هغه دلته راوالئ. د دې نه وروسته چې دی ګورئ دا سیف سلیکشن ټو کویک پارټ ګیلری ده. اوس که چیرې تاسو یو عکس بار بار راوستل غواړئ او تاسو هغه تاسو ته زیات مشکل وي تاسو غواړئ چې یاره دا د ورډ پروګرام کې ځان ته پرېږدئ نو تاسو به راشئ خپل امیج به راوړئ. دلته مثلا مونږ تاسو سره دغه امیج دی دغه امیج زه دلته راوړمه. اوس که چیرې زه دلته راشمه دغه امیج به زه سلیکټ کړمه له دې نه وروسته به زه راشمه د ګورئ دا سیف سلیکشن ټو کویک پارټ ګیلری باندې به زه کلیک وکړمه او دلته به زه دې ته یو نوم ورکړم. مثلا زه دلته زه دا د اف ایس سیل نوم ورکومه انټر باندې زه کلیک کومه نو ګورئ که چیرې زه اوس دغه لوګو ډیلیټ کړمه له دې ځای نه او زه دلته کویک پارټ ته راشم نو ګورئ په دې ځای کې مونږ تاسو سره دغه لوګو پاتې ده. تاسو کولی شئ چې په دې ځای کې یوازې لوګو نه بلکې ټیکس هم پرېږدئ. دلته یو ټیبل هر څه تاسو کولی شئ چې په دې ځای کې پرېږدئ. اوس که چیرې بیرته تاسو دغه ډیلیټ کول غواړئ ختمول غواړئ نو تاسو په دې باندې رایټ کلیک وکړئ او دا ارګنایز ان ډیلیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګورئ دلته ډایرکټ تاسو سره دغه سلیکټ شوی ډیلیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. یس باندې به تاسو کلیک وکړئ. کلوز باندې به کلیک وکړئ. اوس که چیرې تاسو دلته راشئ نو په دې ځای کې به تاسو سره شتون نه لري. نو ګورئ دلته دا اټو ټیکس مونږ تاسو ویل د دې ډیلیټ کولو طریقه هم همدغه شان ده لکه څنګه چې مونږ تاسو دلته ویله. زه دلته اف ایس سیل لیکم عادي ته زه لکه سایز ورکوم. د دې نه وروسته مونږ تاسو سره ورډ آرټ ته بیا چې دغه هم تکراری خبره ده چې دا مونږ تاسو دلته په دې هوم ټیب کې کړی و په دې فنډس ګروپ کې چې مونږ تاسو کړی و یاره دلته مونږ تاسو څنګه کولی شو چې دې ته یو سټایل ورکو یو خو هنر باندې یو ټیکس ولیکو. نو په دې ځای کې مونږ تاسو کولی شو چې په یو خو هنر باندې یو ټیکس ولیکو. چې دا هم تکراری خبره ده زیات بحث بنه کوو چې دلته شی فارمیټ ټیب اضافه کیږي نو مونږ تاسو کولی شو چې دې ته یو ایډیټ هم ورکو. په دې ځای کې نور تغیرات هم راوستلی شو. انزرټ ته راځو. د دې نه وروسته ډراپ کیپ ته که چیرې تاسو ورځپاڼې لیدلې وي یا اخبارونه تاسو لیدلې وي په هغې کې یو لومړی توری وي او هغې داسې په غټ شکل باندې لیکلی وي. مثلا مونږ تاسو داوی انتخابو ډراپ کیپ ته راځو. دلته داسې شکل باندې مونږ تاسو غواړو چې داوی دې د تر ټولو تر منځ راشي په دغسې شکل باندې. یاره که په داسې شکل باندې تاسو دا نه غواړئ دا تاسو سلیک کړئ دلته راشي مونږ تاسو غواړو چې دا د مونږ تاسو سره د دې لینونو نه جدا راشي. نو دا خو مونږ تاسو سره دا د دې لینونو نه جدا راځي. اوس که چیرې زه دلته راشمه زه غواړم چې یاره زه په خپله باندې دې کې لیک ایډیټ کوم نو دلته ډراپ کیپ آپشن ته راځمه. په دې ځای کې چې دی تاسو د دې فنډس بدلولی شي خو مونږ تاسو فنډس نه بدلوو. یاره دا تاسو د درې لینونو دپاره ډراپ کول غواړئ خو مونږ تاسو غواړو چې دا څلور لینونو دپاره ډراپ کړو او د ټیکس نه د دې فاصله څومره وي. د ټیکس نه د دې فاصله 0.1 انچ وي. بس دلته په اوکې باندې کلیک کوم نو ګورئ د ټیکس نه د دې فاصله 0.1 انچ ته او دا د څلورو لینونو دپاره ډراپ شوی دی چې یو دوه درې او دی هم څلورم لین دی. چیرې مونږ تاسو دا د څلورو لینونو دپاره ډراپ کړو. اوس که چیرې تاسو نه غواړئ چې دا ډراپ کوي تاسو غواړئ چې بیرته دا عادي حالت ته وګرځوئ نن باندې کلیک کوئ نو بیرته دا عادي حالت ته ګرځي. د دې نه وروسته چې دی مونږ تاسو سره په دې ځای کې سیګنیچر لاین دی. که چیرې تاسو ډاکومنټ که چیرې تاسو په دې ورډ پروګرام کې تاسو اسناد برابر کړي او تاسو غواړئ چې هغې کې د امضا ځای پرېږدي نو تاسو بلته سیګنیچر لاین باندې کلیک وکړئ. د دې نه وروسته به تاسو دلته په دې سیګنیچر لاین کې لومړی نوم ولیکئ چې یاره دا سیګنیچر چې څوک کوي امضا څوک کوي د ده نوم چې دی مونږ تاسو ورته چې یاره د نوم خان دی او د ده درجه څه ده یاره منیجر دی اسسټنټ دی ټیچر دی څه دی مونږ تاسو ورته چې یاره دا منیجر دی. دلته به دلته مونږ تاسو په انټر باندې کلیک کوو. خبره دا ده چې دلته دا ایمیل اډرس او دلته دا نور معلومات چې دی دا دومره مهم نه دي. مهم دغه دواړه دي مونږ تاسو سره اوکې باندې کلیک کوو. ګوري مونږ تاسو دلته یو سیګنیچر مونږ تاسو سره راغی. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دلته سیګنیچر راولئ نو تاسو سره باید سیګنیچر د مخکې نه موجود وي. یو خبره دویمه خبره دا چې کله تاسو دلته سیګنیچر راولئ نو باید له مخکې نه تاسو دغه ډاکومنټ سب کړئ تر څو پورې چې تاسو دلته سیګنیچر راولئ نو باید تاسو دا ډاکومنټ له ځان سره سب کړی وي. بله خبره دا چې باید تاسو مایکروسافټ اکاونټ خپل کمپیوټر کې خلاص کړی وي ځکه چې کله تاسو مایکروسافټ اکاونټ خو نه لرئ نو تاسو نشئ کولی چې دلته سیګنیچر لاین راوړئ. نو ګورئ مونږ تاسو سیګنیچر لاین راوصل کیږي خو کوم سیګنیچر چې مونږ تاسو دلته راوړو په کمپیوټر کې د عکس په شکل باندې مونږ تاسو هغه دلته پرېږدو نو هغه مونږ تاسو نشو راوړلی. نو فعلا مونږ تاسو مایکروسافټ اکاونټ په کمپیوټر کې نه دی خلاص کړی نو نشو کولی چې مونږ تاسو دلته سیګنیچر راوړو. نو دې نه وروسته چې دی مونږ تاسو سره ډایټ ان ټایم دی چې دا تکراری خبره ده کومه چې مونږ تاسو په کویک پارټ کې په فیلډ کې وویله
ډیټ ان ټایم باندې کلیک کوو نو ګوري دا هم د دغه ځای پورې اړوند دي چې دلته کوم تاریخ وي موږ تاسو سره هغه موږ تاسو سره په دې ځای کې هم وي نو ګوري دلته چې دی کله موږ تاسو دغه انتخاب کړی چېرې موږ تاسو سره ډیټ ان ټایم په داسې شکل کې راشي اوس که چیرې دغه چک موږ تاسو لرې کوو اوکې باندې کلیک وکړو نو که چیرې موږ تاسو آینده ورځ دغه ډاکومنټ چې موږ تاسو سره کوم صف دی دغه ډاکومنټ چې موږ تاسو فعلاً پکې کار کوو نو موږ تاسو دا راخلاص کړو نو فعلاً چې دغلته کوم دغه ډیټ ان ټایم دی هم همدا به موږ تاسو شو کېږي او که چیرې دغه چک زه ولګوم او زه په اوکې باندې کلیک وکړم نو که چیرې آینده ورځ زه راشم په دې ځای کې چې کوم تاریخ دی کوم ډیټ ان ټایم دی بس هماغه به موږ تاسو سره په دې ځای کې راځي دغه کوم تاریخ او ډیټ ان ټایم چې موږ تاسو اوس لیکلی دی دا به موږ تاسو سره نه راځي د دې نه وروسته چې دی ابجیکټ دی موږ تاسو سره ابجیکټ مطلب دا دی چې موږ تاسو څنګه کولی شو چې یو بل فایل په ورډ فایل کې خلاص کړو مطلب دا دی چې موږ تاسو هغه د یو ابجیکټ په شکل باندې واخلو یو اکس په شکل باندې موږ تاسو سره راشو دلته زه په دې ابجیکټ باندې کلیک کوم له دې نه وروسته کریئټ فرام ا فایل باندې کلیک کوم ګوري دلته راځم براوز ته زه غواړم چیرې ما سره په دې ډیسکټاپ باندې دغه پی ډی ایف فایل دی دا زه راوړل غواړم انزرټ باندې کلیک کوم دلته چې دی ګوري دا لینک ټو فایل دی که چیرې دغه چک ولګي او موږ تاسو پی ډی ایف فایل کې خو ایډیټ نه کوي خو که چیرې تاسو کوم بل فایل راوستل غواړئ تاسو دغه چک ولګوئ نو هغه اصلي فایل چې تاسو سره کوم دی که چیرې تاسو په هغې کې کوم ایډیټ کوئ نو اټومیټیکلی په دې ورډ فایل کې هم په دې کې تغیرات راځي او که چیرې دغه چک ولګول نو اوکې باندې کلیک کوو نو بیا پکې هیڅ کوم تغیرات نه راځي که هغې کې تاسو ایډیټ وکړئ نو په دې کې کوم ایډیټ او تغیر نه راځي نو دا موږ تاسو سره ابجیکټ تاسو کولی شئ چې نورو فایلونو ابجیکټ هم په ورډ پروګرام کې واخلئ له دې نه وروسته چې دی موږ تاسو سره اکویشن دي چې دلته موږ تاسو سره د ریاضي د کیمیا او د فزیک چې کومې مهمې فرمولې دي هغه موږ تاسو سره په دې ځای کې شتون لري چې هغې نه موږ تاسو کولی شو چې استفاده وکړو مثلا دغه فرموله زه راوستل غواړم دلته نو په دې ځای کې ما راوستله که چیرې تاسو غواړئ چې په خپله خوښه باندې یو فرموله د سر نه ولیکئ دغه فرمولو کې ستاسو د خوښې کومه فرموله نشته یا ستاسو د اړتیا وړ کومه فرمولا چې ده هغه تاسو سره نشته نو ګورئ تاسو هلته راشئ انزرټ نیو اکویشن باندې به تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته یو اکویشن دپاره تاسو ته دوی یو ټیپ درکړه چې دلته هغه د اکویشن ټیپ په نوم باندې یادیږي چې په دې ځای کې لومړی موږ تاسو سره دغه د ریاضي اړوند چې څومره فرمولې دي هغه موږ تاسو سره په دې ځای کې راځي بیسک میت یا دې نه وروسته که دېرې تاسو په دې ځای کې کوم خپل دغه فایده نه کړه نښې علامات پیدا نه کړه نو تاسو کولی شئ چې په دې ځای کې پیدا کړئ چې دغه ټولو کې جدا جدا موږ تاسو سره دغه شیان شتون لري دا د ریاضي نښې علامات شتون لري موږ تاسو سره نو په دې ځای کې زه ودرېږم ما ګورې دلته چې دی موږ تاسو سره فریکشن دی مطلب دا دی چې یو پر دوه به موږ تاسو څنګه لیکو نو دلته به تاسو راشئ ګورې دوی تاسو ته نښې درکړي چې تاسو په کوم شکل باندې غواړئ چې دا فریکشن وکړئ موږ تاسو په داسې شکل باندې غواړو نو دلته زه ودرېږم زه ورته وایم چې یو او لاندې راځم زه غواړم چې یو پر دوه په داسې شکل باندې ولیکم بیا د دې نه وروسته زه غواړم چې یاره د دې په منځ کې دغه د ضرب علامه راوړم نو دلته راځم ګوري په دې باندې کلیک کوم د ضرب علامه مې دلته راوستله یا ایکس چې موږ تاسو ورته وایو د دې نه وروسته ګوري زه راځم فریکشن ته او زه غواړم چې یاره ما سره دې په داسې شکل باندې یو فریکشن راشي نو ګوري زه دلته ودرېږم زه ورته لیکم چې یاره دوه او دلته زه ورته لیکم چې پر درې نو دوه پر درې به موږ تاسو په داسې شکل باندې لیکو نو دا موږ تاسو سره فریکشن له دې نه وروسته ګورئ موږ تاسو سره په دې ځای کې دا سکریپت دی یعنی دوه په توان د درې به موږ تاسو په کومې طریقې سره لیکو نو ګورئ کله چې تاسو دلته راشئ دوی تاسو ته دغه شکل باندې دوی تاسو ته د خپل لیست درکوي چې تاسو په کوم شکل باندې غواړئ چې دا ولیکئ زه ورته غواړم چې په داسې شکل باندې ولیکم نو ګورئ زه دلته لیکم چې دوه او دلته په توان کې ورته پاس لیکم چې په درې نو دغه شکل باندې موږ تاسو کولی شو چې دې نه استفاده وکړو له دې نه وروسته چې دی موږ تاسو سره په دې ځای کې چې دی دا ریډیکل دی چې دا راډیکل دی موږ تاسو سره چې موږ تاسو کولی شو چې جزر څنګه ولیکو مثلا زه به داسې شکل باندې جزر اخلمه دلته زه راځم په دې ځای کې زه شپږ لیکمه شپږ شپېته او د دې نه وروسته زه راځم زه غواړم چې په جزر درجه کې ورته درې ولیکمه نو دغه شکل باندې موږ تاسو کولی شو چې له دې نه ګټه واخلو نو دا موږ تاسو سره اکویشن ټیپ له دې نه وروسته ګورئ په دې کې دا انتګرال دی لوګاریتم دی موږ تاسو سره کوسونه دي موږ تاسو سره ساين کو ساين ټانجن کو ټانجن دی لیمټ ته مشتق ته انتګرال د موږ تاسو سره نو دا ټول موږ تاسو سره په دې ځای کې شتون لري خو خبره باید دا وي موږ تاسو سره چې باید موږ تاسو پر ریاضي باندې وپوهیږو تر څو موږ تاسو سره دینه ګټه واخلو بل خبره دا ده موږ تاسو سره کچیر تاسو د ریاضي کوم کتاب په ورډ پروګرام کې لیکي نو تاسو سره باید دغه اکویشن دغه علامه دا باید تاسو ته ټیټس دوي او باید تاسو سره دغه اکویشن چې دا کوم فرمولونه دي دا تاسو په دې باندې خصه یو پوهیږئ تر څو تاسو په اسانۍ سره وکولی شئ چې دلته تاسو دغه خپل لیکنه د خپل حسابات ترسره کړئ نو دا موږ تاسو سره اکویشن په دې اکویشن کې یو خبره پاتې ده که چیرې تاسو دلته کوم اکویشن نشئ لیکلی تاسو په دې کې ایډیټ نشئ راوستلی نو ګورئ مایکروسافټ ورډ دغه خبره بیخي اسانه کړې ان اکویشن باندې به تاسو کلیک وکړئ دوی تاسو ته دغه شکل باندې یو دغه درکوي یو مینو تاسو ته درکوي چې تاسو په دې کې په خپله خوښه باندې یو رسم وکړئ یو د ریاضي کوم توري تاسو ولیکئ چې هغه تاسو دوی انزرټ کړي مثلا زه دلته راځم زه دوه لیکمه بیا جمع لیکمه له دې نه وروسته بیا دلته زه درې لیکمه دلته بیا مساوی علامه لیکمه د دین وروسته دلته ورته پنځه لیکمه
نګوري دلته تاسو په دې انزرت باندې کلیک کوئ، نګوري تاسو سره دوا جمع درې مساوي کېږي 15 سره. دغه شکل باندې موږ تاسو کولی شو په خپل خوخه باندې هم دغه دلته راولو. نو دا موږ تاسو سره په انزرت ټیپ کې ایکویشن اوس کچیر تاسو په خپل خوخه باندې کومه فرموله دلته تاسو سیف کول غواړئ، نګوري هغه مخکینی طریقه ده لکه څنګه چې موږ تاسو دلته په دې هیډر فوټر کې وکړه، چې څنګه تاسو په خپل خوخه باندې یو هیډر دلته سیف کوئ. نو تاسو هغه سلیکټ کوئ، دلته تاسو سیف سلیکشن ټو ایکویشن ګیلری باندې تاسو کلیک کوئ، نو تاسو سره سیف کیږي. د دې نه وروسته سیمبل ستراځو، په دې ځای کې موږ تاسو سره مهم سیمبولونه شتون لري. مثلا موږ تاسو سره د تلیفون سیمبول دی، چې دا موږ تاسو غواړو چې یو نمبر ولیکو. نو دلته راځو، موږ تاسو کولی شو چې دې ځای نه دې ته سایز هم ورکړو، دې ته موږ تاسو کولی شو چې رنګ هم ورکړو. نو ګورې موږ تاسو دلته دې سره په څنګ کې یو شمېره لیکو دغه شکل باندې، نو دا موږ تاسو سره راځي. که چیرې تاسو دغه سیمبل نه غواړئ، تاسو کوم بل سیمبل غواړئ، نو تاسو انزرټ ته راشي، سیمبل سره راشي. نو ګورې تاسو دلته په دې ځای کې سیمبولونه شتون لري. که چیرې تاسو په دې کې هم کوم سیمبول په کار نه وي، نو تاسو مور سیمبلس باندې کلیک وکړئ، نو ګورې تاسو سره دلته بلاشي سیمبولونه راځي. بله خبره دا چې کله تاسو دلته کوم سیمبل انتخاب کړئ، نو ګورې په دې ځای کې د دې خپل کوډ دی، درې او یا د دې کوډ دی. که چېرې زه اوس په دې ځای کې ودرېږم، نو دې نه نوي دی. که چېرې زه دا انتخاب کوم او زه درې او یا څنګه په دې ځای کې هم، نو ماته اتوماتیکلي دغه سیمبل چې دی ماته په نښه کیږي. په دې ځای کې چې دی ګورې دا فنډ دی، هر فنډ چې تاسو انتخابوئ نو هر فنډ خپل سیمبولونه لري. موږ تاسو سره نو ګورې دلته چې دی، موږ تاسو سره په دې وینډینګس کې، وینډینګس ټو کې او وینډینګس تھری کې، په دې کې موږ تاسو سره داسې سیمبولونه شتون لري چې هغه په ورځني ژوند کې ډېر زیات استفاده کیږي او موږ تاسو ترې ګټه اخلو. که چیرې تاسو دلته راشي، تاسو دغه سیمبول غواړئ، تاسو په دا سلیک کې انزرټ باندې وکلیک کوئ، ګورې تاسو سره اتوماتیکلی راځي. ګورې دا سپیشل کریکټرس کې چې دی، دلته موږ تاسو سره ځینې مهم سیمبولونه دي چې هغه په نړیوالو معیارونو کې ډېر زیات استعمالیږي او ډېر په کار وړل کېږي، چې د هغې شارټ کټ موږ تاسو سره په دې ځای کې بیا شتون لري او تاسو کولی شئ چې هغه دلته راوړئ. مثلا زه دا کاپی رایټ اخلم، انزرټ باندې کلیک کوم، ګورې موږ تاسو سره دغه سیمبول راځي. نو دغه شکل باندې موږ تاسو کولی شو چې د دې نه استفاده واخلو. نو دا اوس موږ تاسو د نن ورځې درس چې موږ تاسو ویلی، که چیرې تاسو کومه پوښتنه لري نو په سکرین باندې زموږ د واټساپ شمېره ښکاري، تاسو کولی شئ چې موږ سره په تماس کې شئ او خپل مشکل حل کړئ. او که چیرې اوس موږ د یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی، نو زموږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.